السلام علیکم مزدور و ماخوتن شو په خو غاړو دواړو طرف خپل خپل ټکای رسول دی اوس نارای پیره ده وزیران هم غزار نه وشته نارای پیره ده سیرای غاړې ما شهر امیر ته غند په خپل دوم باندې غزار کوي دا پیره باجال ده د باجا غاړې ما شیر ابراهیم دی او ما خجیدن او لک صبر به کوی اپلوډ کیږي برته ټول ما خبر ته اپلوډ کیږي خو انتظار به ځکه کوی شینټ ستو ډیر کسان به کې میجونه کوي چې اپلوډ نشو اپلوډ نشو او نشته نو ما خبر ته اپلوډ کیږي خو انتظار به ورته کوی نرائی پیرا تھا وہ قیمتی پیرا تھا گورو چی سکی گی تکڑا مخمارانم ناسی سرتاج دے واجد عالم دے حسن اکبر دے پرکت دے پل ناستے نرائی پیرا تھا ڈون بانی غزار سیرے غاڑے مشہر عامر دیر خستہ انداز کی بالکل پوڑا پکوڑا روستے دے اس پہ ابراہیم راجی سیرے غاڑے مشہر جو سوری دا باجا غاڑے مشر ابراہیم نرائے پیرا ابراہیم دادا دوارو غاڑو مشرانا پلڑوں بنینوں بنے غدار ویچھر باجا غاڑے مشرم و جسیرہ غاڑے مشرم خاوست نرائے پیرا دارم غزار دے قیمتی غزار دے جسیرہ غاڑے مشرم امیر دگان جب پا غزار کئی نرائے پیرا دا نرائے پیرا باجا دا او باجا ابراہیم مشر دے مخڑے رکھے تک وندہ ورہ مخروان دوارو طرف کنالا بخکر پخکر دا نرائے پیرے دا اڑم گزار دا ڈیر قیمتی گزار دے عامر با گزار کئی قیمتی گزار دے گرو جی سکی گی یہ رائے غاڑے ما شہر عامر دے گندب با گزار کئی سیرے غاڑے ما شہر عامر دے گندب دا خپل سر گوارو لڈیر قیمتی گزار والا خپل گزاری لگولے دے اوس د باجا غاړې مشر د پاره ډېر د پریشر او ډېر قیمتي غزار دی ډېر ښه خمه خماران نه دا غزار اکثر خطا ځي اوس ګورو چې د باجا غاړې مشر ابراهیم څه کوي نارای پیره ده او قیمتي غزار دی سلام پیرے گزار دے قیمتی گزار دے باجا غاڑے مشیر ابراہیم بخبل گزار کئی باجا غاڑے مشیر ابراہیم بخبل پیرا اوڑی دا نرائے پیرا اوڑا اوز باکر نیٹ اپنی پیرے قیمتی غشے وشتا دیر دا باردست دا تا بخبل پیرا اوڑا پیرا اڑا اور انتظار کرو منگ سروس اللہ پمان